سلام وقت مو بخیر نن شنبه درم المریض کال ده چنگاه دریاما چه ده جون لسلی رشته منی تی سرا سامن قریص از روخ ده پهیلا بسر که ده مهم خبرونو سر تکی کابل تا ده چین ده بحرانی چارا و ده وزیر سفر هغه ترهګریزې ډلې چې په پاکستان کې پټن ځایونه لري پاکستان به د هغو په وړاندې عملیات کوي د نظام د پشل کېدو خبرداری بیشتر سایبر به انزوا کشاندن تیم اصلاحات همگرایی شد او په چین کې د ځمکې ښویېدنه دا هم بشپړ خبرونه وایم تر نسل شیرزاد بشیر ولسمشر مړی وایي چې چین د افغانستان د سولې په بهیر کې د همکاریو ډاډ ورکړی دی د چین د بهرنیو چارو وزیر د ملي امنیت له سراکار سره لیدنه کې په سیاسي او اقتصادي برخو کې د زیاتې همکاریو ژمنه کړې ده له طالبان سره د سولې خبرو کې د چین رول بیجنګ غواړي د کابل او اسلام آباد اړیکې ښې شي ولسمشرۍ مڼۍ وایي د چین د بهرنیو چارو وزیر افغان چارواکو ته ویلي چې هیواد به له خپل نفوذ په استفادې په پاکستان فشار راوړي چې طالبان د سولې خبرو ته حاضر کړي او خپل هیواد کې د ترهګرو مرکزونه له منځه یوسي د چین د بهرنیو چارو وزیر د دې حکومت په استازیتوب د افغان حکومت سره ژمنه وکړه چې هغه نفوذ چې دوی پر پاکستان لري د هغه څخه په استفادې پاکستان به اړباسي چې هغه طالبان دی ته اړباسي چې د افغان حکومت سره سوله وکړي ضمناً هغه ترهګریزې ډلې چې په پاکستان کې پټن ځایونه لري پاکستان به د هغو په وړاندې عملیات کوي او هغه پټن ځایونه باید د منځه یوسي د چین د بهرنیو چارو وزیر د ملي امنیت له سلاحکار انیف اتمر سره په اقتصادي او سیاسي برخو کې افغانستان سره د همکارۍ ډاډ ورکړی دی په دې لیدنه کې د چین د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د سولې بهیر او کابل پروسې څخه ملاتړ وکړ د سیمه ییزو همکاریو د بهبود او په سیمه کې د امنیت او ثبات په موخه د افغانستان سوله او امنیت اساسي او محوري وبلل مخکې له دې ولسمشر غني ویلي وو چې کابل ته د چین د بهرنیو چارو د وزیر په سفر سره اله مند دی چې د افغانستان او پاکستان اړیکو کې کړکېچ کم شي او د سولې بهیر هم په چټک ډول پر مخ ولاړ شي کشور چین به خاطر دوست دیرینه خود پاکستان که اون را از تعذیرات سیاسی و اقتصادی که از غربی ها تحت فشار است بچ کرده باشه کوشش میکنه که یک تفاهمی بین افغانستان و پاکستان ایجاد کنه اما من هرگز باور ندارم امریکا چین را اجازه بده در سرنوشت افغانستان حرف آخر بزنه به روابط نزدیک و استراتژیکی که با پاکستان داره میتونه در روند صلح افغانستان و همینطور آوردن ثبات و عادی سازی روابط با پاکستان و افغانستان بسیار کمک بکنه په استانه کې د شانګهای سازمان د سرمشري په څنډه کې ولسمشر غني او د پاکستان لومړي وزیر خپلو کې ولیدل او اوکړه وکړه چې د اختلافونو د حل لپاره به یو کاري ډله جوړیږي د اجرایه ریاست دویم مرستیال وایي چې حکومت په دې هڅه کې دی چې د اصلاحات او همپالنې ډله څنډې ته کړي محمد محقق خبرداری ورکوي چې د انحصار غوښتنې دوام به نظم وپاشي او هیواد ته به ناوړه پایلې ولري ښاغلی محقق ټینګار کوي چې هیواد کې د حکومتدارۍ نظام فساد راوړونکی دی او هغه وزیران چې له ارګ سره تړاو لري د هغو وزیرانو واک سل کړي چې اجرایه ریاست ګمارلی دي د اجرایه ریاست دویم مرستیال وایي د حکومت لومړیتوب له ترهګرۍ سره جګړه نه ده د انحصار غوښتنې سیاست دوام د اصلاحات او همپالنې ټیم د څنډې ته کولو هڅې په حکومت کې د تبعیض شتون له آریانانی سره ځانګړې مرکه کې د اجرایه ریاست دوهم مرستیال وایي له شپږو میاشتو راهیسې له ولسمشر سره نه دي کتلي محمد محقق باوري دی چې د ملي یووالي حکومت د جوړېدو د اوکړلیک د تطبیق په سر لا هم د ولسمشرۍ او سفیدار ماڼۍ ترمنځ اختلافونه پر ځای پاتې دي هغه د ولسمشر لخوا د واک انحصار د افغانستان لپاره خطرناک بولي نمیدونم که نحوه کار در حکومت چگونه شد که بیشتر سایبر به انزوا کشاندن تیم اصلاحات همگرایی شد و بیرون کردن از گود بازی
د خغلی محقق په باور سیاسي او جهادي مشرانو عمل حکومت سره واټن نیولای. هغه وایي ولسمشر علاقه لري چې په واک خېټه واچوي، خو په وینا د دې لپاره چې افغانستان د کرکېش خواته ولاړ نه شي اجرایه ریاست غلی پاتې شوی دی. بعضې وزیرهایی که هستند یا از تیم اصلاحات هستند یا اگر از تیم مقابل هم هستند ولی خیلی زیاد به زدوبندهای اصلی نیستند، اونا در وزارت خودم صلاحیت ندارند. بعضیشون موئیناشون سر از وزیر هستند و بعضی هاشون هم یک رئیسشون، رئیس بسیار پایینشون صلاحیت بسیار فراتر از وزیر داره. وزیر صلاحیت یک مامور تو پنجم نداره. خغلی محقق ټینګار کوي چې د قدرت متمرکز توب حکومت کې د چارو د ترسره کولو بهیر پڅ کړی او د نظام اوسنۍ بڼه فساد زیږوونکې ده. هغه د حکومت لومړیتوب داسې بیانوي: جنگ با دشمن اولویت اول به حساب نمیره. اولویت اول تصفیه حسابهای داخلی و به حاشیه راندن رقیبهای تیمهای رقیب یا جهتهای رقیب یا اقوام معین، اینا پیش میره و بیشتر او طرف ها فراموش شده است. جنگ داخل امی در وزارت خانه ها و ریاست ها بیشتر جنگ یک طرف است. محمد محقق دغه د حکومت ځینې اقدامات زیان اړوونکي بولي او وایي د قومونو په وړاندې تبعیض او په منځ کې تفرقه به هیواد د ترهګرو په خوندي پټنځای بدل کړي. ما البته همه گونه های تبعیض اینجا هست در حکومت افغانستان. بعضی اقوام مقرر شدنشان در وزارت خانه ها مساوی با جرایم سنگین حساب میشه و قضیه که دنبال میشه از طرف اداری مبارزه با جرایم سنگین میان در ردیف قتل، اختطاف، اگر کدام کسی از کدام قوم خدا نخواسته مقرر شوه. و موږ غوښتل په دې اکړه د ولسمشرۍ مانۍ نظر هم ولرو، خو د ولسمشر ویاندویانو له څه ویلو ډډه وکړه. د ملي یووالي حکومت د ولسمشرۍ له جنجالي ټاکنو وروسته د امریکا او ملګرو ملتونو په منځګړیتوب جوړ شو، خو د دې حکومت د مشرانو اختلافونه تل خبر جوړوونکې موضوع وه. که څه هم ولسمشر او اجرایي رئیس څو ځله کتلي، خو ویل کېږي چې اختلافونه لا هم نه دي حل شوي. ملګری ملتونه له افغان حکومت غواړي چې د افغانستان د حالاتو په حق له خلکو ته وضاحت ورکړي چې دې هیواد کې څه تیریږي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي وایي باید افغانستان کې خلک د حالاتو په هکله ډاډ ترلاسه کړي. په همدې حال کې د امریکا دفاع وزارت وایي د افغانستان په تړاو یې ټول غوراوی تر څیړنې لاندې دی. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان او پاکستان لپاره د ځانګړي استازي دفتر تړي. له حکومت د خپلو پروګرامونو د وضاحت غوښتنه، خلکو ته د ټاکنو د ترسره کولو او سیاسي وضعیت ډاډ ورکول، خلکو ته په اوسني وضعیت معلومات ورکول. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا تر ناستې وروسته چې په کې د افغانستان وضعیت کړکېچن وبلل شو، د ملګرو ملتونو استازي یو ځل بیا له افغان دولت څخه په سیاسي او امنیتي برخو کې د عملي اقداماتو غوښتنه وکړه. زه فکر کوم چې دولت باید په ګډه وضاحت ورکړي چې پروګرامونه یې څه دي او حالت څه ډول دی، او دغه راز هڅه وکړي چې په سیاسي ساحې او د ټاکنو په برخه کې ډاډ او باور رامنځته کړي. نه باید په الفاظو کې وي، بلکې په عمل کې یې ثابت کړي. دا خبره داسې مهال بیانېږي چې امریکا د افغانستان په تړاو خپله تګلاره څېړي او د احتمال شته چې امریکا او متحدین نور زرګونه سرتېري افغانستان ته ولیږي. د امریکا د دفاع وزارت ویانده بیا له امریکا غږ سره خبرو کې وایي چې د افغانستان په تړاو ټول غوراوي تر څېړنې لاندې دي، چې د ترهګرو او داعش خلاف مبارزه هم پکې شامله ده. افغانستان کې د داعش ستونزه د خوالي په حال کې نه ده. موږ د داعش له ستونزې سره مخامخ یو او باید ماتې ورکړو او پر دې ستونزې تمرکز ولرو. د امریکا دفاع وزیر ټول غوراوی تر څیړنې لاندې لري او له قومندانانو سره مشورې کوي څومره او څرنګه سرتیرو ته اړتیا ده او شمېره به یې څومره وي. دا په داسې حال کې ده چې نیویارک ټایمز ورځپاڼې لیکلي چې د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان او پاکستان لپاره د ځانګړي استازي دفتر تړي چې په 2009 کال کې د پخواني ولسمشر باراک اوباما لخوا جوړ شوی و. د دې دفتر سرپرست او مرستیالانو دندې لاړ وړاندې پرېښي دي. د ښار جوړونو وزارت هغه رپورټونه رد کړل چې وایي ختیول علمي شرکت د هېواد له لومړۍ میرمنې سره اړیکې لري. د دې وزارت مسؤلین وایي ختیول علمي شرکت چې دارالامان ساحه کې د اداري واحدونو د ډیزاین او سروې چارې له حکومت سره لاسلیک کړي نړیوال شهرت لري. وسره د چې خطیب العلمي شرکت له حکومت سره د دولمان ساحه کې د حکومتي وایدونو د جوړیدو د ډیزاین او سروي چارې لاسلیک ریپورتونه خبر شول چې دغه شرکت د ایواد لومړی میرمن سره اړیکه لري. خو د ښار جوړولو وزارت مسؤلین دا ریپورتونه به بنسټه بولي.
بر اساس معلومات ما هیچ ارتباط مشخص میان این شرکت و خانواده بانوی اول کشور وجود نداره. ما ده ها و صدها شرکت در لبنان خواهیم داشت یا شاید هم داریم بیشتر از صدها، و این به این معنی نیست که تمامش مرتبط به بانوی اول باشه. د خرجولو وزارت وایند د غرزوی د اداري واحدونو طرح به د نړیوالو او اسلامي معیارونو په اساس ترسره شي. شرکت خطیب عالمی در حدود بیش از 30 سال است که کمپلکس های اداری را بر کشورهای مختلف جهان تهیه کرده، طرح‌ریزی کرده، از جمله بر عربستان، بر مصر، بر فلسطین، بر امارات متحده عرب و بسیار کشورهای دیگه. ای به این معنی است که اینا نهایت ظرفیت و نهایت کیفیت و دقت در کارشون دارن. حکومتی بنسټونو ته دفترونه درلمان مانی ته نږدې جوړ شي او زیاتره دولتي ادارې به ورته انتقال شي. د هلمند ځینې اوسیدونکي او مدني فعالان وایي د امنیتي مسؤلینو بې پامۍ او وظیفوي غفلت د دې سبب شو چې په لښکرګاه ښار کې د روي کابل ونګ مخې ته خونړۍ حمله وشي. دوی په کابل کې په یوې غونډه کې د دې قضیه د جدي څېړلو غوښتنه وکړه. هلمند کې اوس هم د جګړو اور بل دی. د تاوتریخوالي په تازه پیښه کې یو موټر بم درې ورځې مخکې د لښکرګاه په ښار کې وچاودېد چې 43 تنه یې ووژل او شاوخوا 6 نور ټپیان کړل. د همدې پیښې په غبرګون کې کابل ته د هلمند ځینې اوسیدونکي او مدني فعالان راغلي څو خپل غږ چارواکو ته ورسوي. له ډېره بده مرغه چې د ځایي امنیتي ځواکونو د ناغېړۍ او د دوی د ملامتۍ په اساس باندې دوی بیا هم اجازه ورکړې وه چې نظامي کسان هلته ولاړ شي خپل معاشات واخلي. یوازې په لږ توپیر سره چې دوی په ملکي جامو کې وه، خپل ټانکونه، خپل رانجرې او خپل نظامي تجهیزات یې له ځان سره درلودله. دوی حکومت او نړیواله ټولنه په هلمند کې د امنیت د تامین په برخه کې په بې پروایي تورنوي او وایي کومه ژمنه چې حکومت او نړیواله ټولنه د آلاتو د ښه والي په برخه کې کړې به نه ده عملي شوې. نړیواله ټولنه چې زموږ سره تر څنګ ولاړه ده په دومره قوت باندې چې پرون دوله په دغه قوت باندې چې نن ده، زموږ د حکومت نظامي قوت چې تر 10,000 زیات دی، جمع محلي پولیس، ولې دا جګړه نشي کابو کولی؟ دوی حکومت لاس پرځې وخت ورکړ چې غوښتنې ته رسیدګي وکړي، کنه نو په وینا یې پاڅون به وکړي او پراخ اعتراضونه به په لاره واچوي. د کابل امنیه قمندان وایي د اختر په شپو ورځو کې امنیت تامین دی او خلک ډېر ډاډه اوسي. نوموړی دغه ورځ له خلکو غواړي چې له پولیسو سره همکاري وکړي. د اختر په ورځو کې د امنیت ټینګښت د خلکو غوښتنه، که څه هم روژه کې څو خونړۍ پیښې ترسره شوې خو خلک غواړي چې اختر په امنیت کې تیر شي. د کابل امنیت قومندان وایي امنیت به د خلکو په همکاري سره اختر کې په ښه توګه تامین شي. تامین امنیت همشهریه عزیز ما، پلیس کابل مطابق به پلان با تشریک مسایی ارگانهای امنیتی و دفاعی پر افتخار کشور و با همکاری و حمایت مردم غیور و با عزت کابل با تمام امکانات دزداشتیشان مطابق پلان در تمام ساعات شهر توظیف شدن و انشاءالله در خدمت مردم با عزت کابل خواهد باشند. د کابل امنیت قومندان د خلکو غواړي چې د اختر په ورځو کې له پولیس سره همکاري وکړي او تر څنګ خري او ترافیکي قوانین هم رعایت کړي. از مردم بایزت کابل آرزومند هستیم که با نیروهای امنیتی خود مثل که همیش حمایت کردن، همکاری کردن، همکاری بکنن که تا نیروهای امنیتی بتانه ام وظایف محولی خود با همکاری مردم بایزت ما به شکل احسن و خوبش اجرا کردک بتانند. کرو کرونو که ده ایواد بیلا بیلو سیمو که تراغریز پی که ترسره شوی خو پولیس او پوزیان تل جمعنه ورکوی چه ده خلکو ده امنیت ساتنه پلار که تروسته سلگی عدسی کوی. پاریانا که متردی ده ملوال دیاز خمانه نا پاریانا نیوز که تر لندی ده میورس خبرونه دوام لری.